دې محفل ګرانو مشرانو او کشرانو شاعرانو السلام علیکم. ما ته د پروفیسر جی سنگھ یو څو شعرونه ویم دته. ہے آج بھی زمانے میں چرچا حسین کا، ہے آج بھی زمانے میں چرچا حسین کا، چلتا ہے ملک ملک میں سکا حسین کا. اور مذہب کی کوئی بات نہیں دل کی بات ہے، مذہب کی کوئی بات نہیں دل کی بات ہے، ہر حق پرست دل سے ہے شہدا حسین کا. سہل سی سر ٹپکتی ہے پیاسوں کی یاد میں، لے لے نام گنگا و جمانا حسین کا. اور مسلم تو پڑھتی آئی ہے کلمہ رسول کا، ہم ہندو ہے تو پڑھ لیا کلمہ حسین کا. اس یعنی یک محرم دے مولا حسین اور کربلا کی خور سرا خبری گئی. حسین اورورام سنگی دنیا دے دا کربلا دے، دا کربلا دے. حسین اورورام سنگی دنیا دے دا کربلا دے، دا کربلا دے. خوری میری دی خوشی صحرا دے دا کربلا دے، دا کربلا دے. حسین اورورا دسترگو تورا نویچ دلتا تشی بیورورا کیگی ویرونا شورو ویلا دے دا کربلا دے، دا کربلا دے. خور شیرینی پډېرې مینې دین به زنده کړم ویر به کم ویني. دا مو مقصد دی دا مو رضا دی دا کربلا دی، دا کربلا دی. ورورا بدشاهي زوی د زهرایي خور در سره دی ته څه رضایي. کربل دستا وي کوپا زما دی دا کربلا دی، دا کربلا دی. خور شمیان دی ډیر ظالمان دی زما د خونی لوټ ته روان دی. دیخنه چاپیر دی جورو جپا دی دا کربلا دی، دا کربلا دی. زب خطبه کړم تا به زنده کړم تا قاتلان به ټول شرمنده کړم. ما خپه کیږه خور د ولیا دی دا کربلا دی، دا کربلا دی. زما یاران به شي شهیدان به پاتې وي تا ته
چې شهید شم بیا واک د تا دی دا کربلا دی دا کربلا دی زما یاران به شي شهیدان به پاتې شي تا ته ټول یتیمان به زه به شهید شم بیا واک د تا دی دا کربلا دی دا کربلا دی کله تیری شي د کابر شپې شي د خفګاني به سوي سوري شي جانان به راشي مشکل کشا دی دا کربلا دی دا کربلا دی مننه